نن سهار چې بازار ته راکوشم یو ګیلاس مې د ګوړې شربت وسکو سیده رالم آفس ته. مانس خان ته مې کال وکړو ما څنګه چل دی یار منګورې ته نه ځو شاپنګ وغیره کوم. نو هغه راته وي خو بله ورځ چکر لګولی یار. نو ما ورته وي نه مخکې پکې مونږ چکر لګولی خو دا کو بیا مونږ وایي چې بیا پکې دا چکر ولګېد. جوزو لګېدم وړو ته مې کار ولګو رولز رویس مې راوستو سیده لاړه. مانس او عرفان به مې راوچد او یار سهار کې ناشته نه وکړه. جمعو لګېد په خوازه خېل کې آیسلند ته بریک واغستل ته کې د کجور ملک شیک راوغستې او سره سره بسکټ مسکټ او د منګورې په لور روان شو. په منګورې کې د همیشه په شان خاص سم رش او ایس تمیز په چاګې نشتی چې څوک د باندې په کم تر پر راغی. نو دا قسمه ډرایوینګ چې کوي نمرې بنو دې نمرې وختنی وختنی خیر دا غینه. بس خپل رولز رویس تل تک پارک او سیده رااله ملیم شو استاد. دلته کې مې دا بلو پیزر خو شو دا مې وغستو او یار تاسو وایي چې ریډ پکې وای. نو دا پیزر شو په 5300 غینه. بس مې وړو ته ویل کډیر څه خو کې مې جو سیده لاړو مغل بریانی تل تک مې دړل استر کې خوګي کډ غینه. بس مې انس خان ته ویل چې الګه څه جامې جوړې مغستل غوړي دا یخنې د پاره. نو سیده رااله قمبر نو روز کوالټي فابریکس تا تل تک محمد بھائی سرګب شه بوله کو وخت مې نو سٹف کم راغله غره دوه خیر د جامې جوړو غستون پس عمر پسې سټډونو کلکشن مو کته. ما پاکستان له دا سټډونو سره کړو دا غینه پس ربان اخر کې احمد بھائی جوسو مسکو خټه ډیسکاونټ رالم را کو نو مونږ ورته وي زبو شي خدای دې لړی عمر در کې خدای دې کامیاب کا. دا غینه پس رال پلار دا ګول کپی مخې درالې جون پکې دامه خوړې. بیا مې انس خان ته وی الګي او تور جوړه بوټانو مغسته غوړي مونږ سي درالو کلایف ته دلته کې راته غلګ وی الګي جو جوړه دی واغستنو په بلې بدل 50% ډیسکاونټ هم درکو. نو ما ورته وی الګي یک کې سات یک فری مې اورې دل خو یک کې سات یک اده فری دا مې پکې فرست ټایم اورې دو. خیر دلته کې دې سره په کلکشن کې دا بوټ نه وی راغله. نو ما پکې دا راغست کم قیمت چې و 7500 سره مې دا ګری کلر بوټان خوښ شو. نو دا مې راغستو کم چې راته 50% اوف باندې 2500 کې لګو. او دا غینه پس ته الګ ډېری خبرې کولې چې مدرسه ډیسکاونټ لګو دا چلو شو هغه چلو شو چې ونه شو جو ما ورتم وي دل بوټ ته وکه دا چې لا په دکاندارې کې ناسې ما دکانداري به تنن کې مونږ په ریډیو نه کې دي ڈیم په سامان کې کې خو دا اوسې درالو اجمیری ته دی وړو پاکستان له فالودا ډر کړه. ما پاکستان له ډرای فروټ ملک شه بلګ الګ گزاره کرانه. دا غینه په سنس خان وی رضا لکه چې سر پرفیوم پکې راوالو نو مونږ پکې راوغستو او د لیل او سلطان او بیا چې واپس بار تر وته نو دلته کې پکې ملایو دو اوریجنل لاهوري پان. نو تا کا سیمولې د انس خان ته مې پکې تور دا غینسته. خیر دې یار سره چې سپدې کیبن کې وغار سي پکې واچولو بیا را باندې خپل پلا سودا پانو خورو. دا غنه بس سیدرالو بټ بروستا د لمټر ورکو د پارسا او دې یار د دې پتیلینه دا چرګ دې سی رويستا او په غړو کې ولا غسل ورکو او لکسات پس تبل لکراغه دې رويستا واوا کې ولا او ټاټي ورکړو شاپر ته واچول هو اوس بيخي منځي شو. ما ونه سیدا پیله مو کډ نمنګ پانو ورتوي حال ته ته خدای دې په خیر کا. دا غنه بس واپس را ل خپل روز روز تر خو دې واپسې ګیر مو ته لګو او دل تر تانس خان ویل کته چې تماچی غ لیسنس اغسته نو څنګه دز مز دې بچا کړل کنه. نو ورتوی دز وچ پوچ وچ پوچ رټ دی ته څه څه تخر خلم به شي.